रहीम नन राजस्थान के दर समंगा विंडोज के ताइस तबज यौसु कमांडा तशरीह कमा लुमड़ने कमान ची कम से ताइस तवाई मा आगे तविल की प्रोग्राम एंड फीचर प्रोग्राम्स एंड फीचर दा यो कमांड दे डेर जरूरी दे प्रोग्राम्स एंड फीचर्स द दे पर इस्तेमाली की लगे तासो अक्सर टाइम पर सिस्टम के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होए यानी सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन चिकलमन को जिनी सॉफ्टवेयर दासी च आगम सरा या एक्सपायर शी या जमन पर सिस्टम के पकार नहीं जिनी वक्त जमंगा जिनी सॉफ्टवेयर एक्सपायर शी او یا زمون ته ضرورت نه نو مونږ چې دا سافټویر دی ختم شي دا سافټویر د ریموو کولو لپاره مونږه پروګرامز اینڈ فیچر استعمالو په کوم ماډل سافټویر کوم چې مونږ سره یوزر اپلیکیشن سافټویر دی ګوره کومه سافټویر چې مونږ سره یوزر اپلیکیشن دی هغه سافټویر موږ سره ختمېدل پکار وي د دې مسلې لپاره سافټویر انسټالیشن او د هغې نه وروسته دا سافټویر ختمول پروګرامینګ فیچر ته داسې نه وي چې تاسو یو سافټویر انسټال کړئ او هغه ډایرکټ د دې نه ختم د دې هغه آیکن موږ ته مهم نه دی چې یو آیکن د یو سافټویر ختم شي دا یاد ساتئ کله چې مونږه سافټویر انسټالو نو دا یوازې په سی ډرایو کې انسټالیږي ګوره د دې اصلي هغه سورس فایل چې کوم دی هغه په کوم ډرایو کې پروت وي سی ډرایو نو د دې سی ډرایو نه مونږه ډایرکټ دا سافټویر نه ختمو د دې نه که تاسو سافټویر ریموو کول غواړئ نو د دې لپاره به تاسو راشئ کنټرول فاینل ته او په دې کې به تاسو پروګرامز اینڈ فیچرز باندې کلیک کړئ دلته هغه ټولې سافټویر ما سره شته دي کومې چې ما انسټال کړي دي ګوره ما ته وایي کوم یو سافټویر ته ختمول غواړئ ریموو کول غواړئ نو کوم یو ته چې ستاسو ضرورت نشته فقط هماغه سافټویر به دلته موږ انتخاب مثال پڑھول زوی ما ته دغه سافټویر نه دی پکار دا ختموم نو زه به دا سلیکټ کړم ان انسټال باندې به کلیک کوم دا به یس ما ته وایي ان انسټال آینده کې دا سافټویر به دې ځای کې نه وي در سره ګوره دلته هغه سافټویر موږ سره بیا نه راځي نو دې ځینه چې کوم سافټویر ریموو شي یا کوم سافټویر مونږه ختم کو هغه سافټویر بیا په دې سیستم کې تر هغې نه راځي چې بیا مونږ نوی انسټال کړی بله دویمه خبره دا ده ځینې سافټویر بیا په دې کې داسې دي چې هغه سافټویر به تاسې ختموئ خو یو ځل به د هغې لپاره بیا کمپیوټر ریسټارټ کوو چې کله کمپیوټر ریسټارټ شي نو اټومیټیکلی هغه سافټویر بیا هم څنګه شي ختم شي او ځینې اټومیټیکلی ختمیږي مطلب ضرورت نه وي چې موږ دا سیستم د هغې لپاره ریسټارټ کړو هغه یو نیم سافټویر داسې چې هغې ته سیستم ریسټارټ کېږي ټولې سافټویر داسې نه وي دویمه خبره دا ده چې کله تاسې سافټویر وګورئ نو په دې کې موږ سره ډېرې سافټویر یو هغه سافټویر دي چې موږ خپله انسټال کړي دي سیستم هغه موږ ته مخامخ ښکاره کېږي ځینې سافټویر داسې چې هغه د وینډوز سره بلټن راځي یعنې موږ داسې وایو چې بلټن یوزر اپلیکیشن سافټویر درته ښایم فار ایگزامپل نوٹ پیڈ یا فار ایگزامپل انٹرنیٹ
explorer یا فار ایگزامپل وینډوز میډیا پلیئر داسې نور دا هغه سافټویر دي کوم چې تیار مخکې نه پرې سیستم کې داسې ډېرې سافټویر شته دا سافټویر مونږ ختمولی شو خو بیرته یې ډایرکټ په خپله راوړی شو بغیر د کوم سافټویر نه کومې سافټویر چې تاسې انسټال کړئ او هغه ختم شي نو هغه بیرته اټومیټیکلی نه راځي هغه به بیا سافټویر انسټالوئ یا د سی ډي د لارې یا د سیټ اپ د لارې بیا به هغه سافټویر په دې سیستم کې کار کوي خو که موږ چېرته د ټرن وینډوز فیچرز آن اور اپ باندې کلیک کړو نو په دې لیست کې به تاسو ته هغه سافټویر ښکاري کومې چې په سیستم کې د مخکې نه موجود لکه انټرنیټ ایکسپلورر وګورئ کله چې زه آف کړم او دا یس کړم یا همدغه شان وګورئ میډیا فیچر نو دا میډیا فیچر دا چک آف کوم دا یس کوم کله چې دې زه اوکې کړم اول دې سرچ کړي چې دا په دې سیستم کې شته که نه او هغې نه وروسته دې ختموي خو د دې سافټویر د ریموو کولو نه وروسته به سیستم یو ځل حتمي ریسټارټ کوئ کله چې دې ریسټارټ شي نو بیا به دې کې نه انټرنیټ ایکسپلورر وي اوس وګوره ما سره شته دی همدغه شان میډیا پلیئر هم شته دی کله چې تاسو یو ویډیو ګورئ نو وینډوز میډیا پلیئر په نوم باندې ما سره میډیا پلیئر شته هلته ما دې دوه چکونه اپ کړي وو ما ته وایي که نه وینډوز نیډ ټو ریبوټ یور پی سی ټو فینش انسټالینګ د ریکویسټډ چینجز دا به حتمي تاسو ریسټارټ کوئ که ډو ناټ ریسټارټ باندې کلیک کوئ نو بیا به داسې چې دا سافټویر به ګورئ دلته کار کوي تاسو وګورئ دا به رن کېږي موږ سره یا وینډوز میډیا پلیئر به استعمالولی شو خو چې کله هم تاسې کمپیوټر ریسټارټ کړئ او ویې لګوئ نو بیا به دا دوه سافټویر په دې کې نه کار به نه کوي در سره دوباره راوستلو دپاره طریقه هم دا ده چې راځئ به دلته دې باندې به کلیک کوئ دې لپاره به هم ټیک مارک ولګو د هغې نه وروسته موږ سره به دې کې میډیا فیچرز دي دې دپاره به هم ټیک مارک ولګو دا به ځان سره وکېږو نو دوی به اټومیټیکلی بیا راشي خو دوباره که ته دا راولیم نو دوی وایي کمپیوټر ورته څنګه کا ریسټارټ کا زه به ډو ناټ ریسټارټ باندې کلیک کوم فلحال لپاره به یې نه ریسټارټ کوم نو دا هغه سافټویرز دي چې کومې په دې سیستم کې د مخکې نه موجود دي همدغه شان په دې کې ځینې سافټویر نورې دي چې دا ډېرې ضروري دي هغې ته موږ ویلی شو وینډوز اپډیټ دا وینډوز اپډیټ یو کمانډ هم دی موږ سره یو کمانډ دی او د دې کار دا وي چې دی به په وینډوز کې نوي سافټویر راوړي اوس ګورئ موږ وینډوز 10 انسټال کړی که نه خو ځینې وخت داسې راځي چې د وینډوز 10 ځینې فایلونه ایکسپایر کېږي یا وایرس یې وي خرابېږي موږ سره نو هغه بیکار نه کوي زه غواړم چې د وینډوز دپاره نوي اپډیټ فایلونه د انټرنیټ نه زما په دې سیستم کې راشي نو که ته غواړې چې ته د انټرنیټ نه نوي اپډیټ فایلونه فعاله کړي د هغې مسلې دپاره به یو کمانډ استعمالوئ څه په نامه باندې وینډوز اپډیټ اول به د وینډوز اپډیټ سیټینګ وکړئ نو بیا چې کله هم تاسې سره انټرنیټ موجود وي دوی به په خپله باندې نوي فایلونه رالي او هغه فایلونه به زموږ په دې سیستم کې فعاله وي کار به کوي هغه کوم فایلونه دي هغه فایلونه موږ سره په دې کې شته دی ویو انسټال اپډیټ کله چې زه په دې باندې کلیک کوم نو دې ځای کې ما ته وایي که نه دا هغه فایلونه دي کوم چې د انټرنیټ نه تا سره راغلي دي ما نه دي راوستي زه دا فایل پېژنم هم نه ځکه وینډوز فایلونه ټول موږ نه پېژنو چې وینډوز کوم فایلونه لري هغه ډېر فایلونه لري خو په دې کې دوه قسمه فایل موږ سره راځي یو هغه فایلونه چې هغه صرف د وینډوز سره تعلق ساتي وینډوز فایلز دي موږ سره یو هغه دي چې هغه موږ سره د اپلیکیشن
اپلیکیشن سافټویر سره تعلق ساتي. یاد ساتي د وینډوز مونږ ته اپډیټ کوي. کله چې دا وینډوز اپډیټ کمانډ فعال وي نو ستاسو وینډوز به زر نه خرابېږي ځکه چې هغه بار بار اپډیټ کېږي. خو شرط دا دی چې انټرنیټ باید وي. او دویمه خبره اپلیکیشن سافټویر دی. هغه سافټویر چې د کمپیوټر کې موږ ایکسټرا ځان دپاره انسټالو دا هم دی اپډیټ کوي. خو یاد ساتئ صرف د مایکروسافټ کمپنی سافټویر اپډیټ کوي. نورې سافټویر نه اپډیټ کوي د نورو کمپنیانو. لکه ایډا فوټوشاپ دا یو بلې کمپنۍ سافټویر دی، ایډاف کمپنۍ، یا کوروډرا دا یو بلې کمپنۍ سافټویر دی. دی صرف د مایکروسافټ کمپنۍ لکه ایم ایس آفیس نور د مایکروسافټ کمپنۍ سره چې کومې سافټویر ریلیټډ دي هغه ټولې سافټویر دي اپډیټ کوي. نو دا کمانډ فعاله ساتي. د دې کمانډ د فالولو لپاره اول څه طریقه پکار ده. خیر دا خو موږ سره هغه سافټویر دی چې په دې کلیک کو موږ ته ښکاري. خو دا به راځي څنګه موږ سره فعالېږي به څنګه. د دې لپاره به کنټرول فاینل ته ځو. یو کمانډ موږ سره دی وینډوز اپډیټ په نامه باندې. تاسو وګورئ وینډوز اپډیټ شته دلته چېرته نشته. نه وینډوز اپډیټ په دې کې دا ما سره وینډوز 10 ده که نه. وینډوز 10 کې هغه ډایرکټ دلته نه وي موږ سره، خو اپډیټس موږ سره راځي. نو دغه اپډیټس چې کوم موږ سره په دې کې راځي دا اصلا کې د دې کمانډ مطابق خبره ده. اوس دا ما سره وینډوز 10 ده ډایرکټ راځي را سره. خو وینډوز 8.1 کې بیا به تا د هغې لپاره پراپر سیټینګ کول. د هغې سیټینګ مطابق به موږ سره څه کېدل دا کارونه فعالېدل. خو دا یاد ساتئ که وینډوز 10 هم وي نو پکار دا ده چې تاسې سره انټرنیټ څنګه وي فعاله وي در سره. نو هغه اپډیټ که چې د ته په دې سیستم کې ختمول غواړې یعنې زما ځینې اپډیټو ته ضرورت نشته نو پروګرام ان فیچرز ته به راځو او بیا به راځو ویو انسټال اپډیټ ته به راځو. مونږ په دې کې کوم یو نه وینډوز والا ختمېږي هم نه. وینډوز سره چې کوم ریلیټډ دي مونږ که ختموو مونږ نو دا ستن کې ختمېږي هم نه کوم چې د وینډوز سره ریلیټډ دي. ځکه وینډوز فایلونه چې دي هغه دې ځای نه ختمېږي. هغه هغه وخت کې ختمېږي کله چې وینډوز ته ختم. دلته مونږ کولی شو دغه نور فایلز ختم کړو لکه دا، ځکه دا د وینډوز سره تعلق نه ساتي. تاسو به کولی شئ چې باندې کلیک کړئ ان انسټال او دا چې کله فعال وي نو دی به په دې کمزوري کمپیوټر کې تاسو فعالوئ هم نه. ځکه تاسو چې کله دې فعاله کړئ نو دې به چې نوې نوې سافټویر راوړي دا ستاسو په ریم پروسیسر په دې باندې ډېر بوج راوړي. ځکه دا هم په سیستم کې فعالېږي او رن کېږي. تاسو چې کله په دې کمپیوټر کې هر یو سافټویر رن کېږي هغه دلته تاسو وګورئ رایټ کلیک دلته وکړئ ټاسک مینیجر ته راشئ او د ټاسک مینیجر کې دا هغه سافټویر دی چې اوس په دې سیستم کې څنګه دی موږ سره رن زیات دي موږ سره که نه. دغه ټولې سافټویر زموږ په دې رین باندې یو بوج دی. خو که چې دا انټرنیټ د نور هم راځي او نور هم راځي نو دی به نور هم ستاسو دا سیستم چې دی مصروفه کوي. دغه وخت کې سیستم سلو کېږي مو او په دې سیستم باندې بوج هم راځي. نو ټولو سیستمونو کې فعالول ضروري نه دي. هغه سیستم کې دا فعالول پکار دي کوم یو کې چې ریم زیات وي یا پروسیسر زیات وي. په هغې کې باید دا څنګه شي موږ سره فعاله شي. نو دا درې قسمه خبرې وي چې هغه د چا پورې تړلې وي پروګرامز اینډ فیچرز پورې تړلې وي. نو سافټویر ریلیټډ خبره چې کېږي او هغه تاسو بیرته ختمول غواړئ هغه به یو ځل پروګرامینګ فیچرز ته ځئ د دې ځای نه به یې ختموئ بیا به چې دی بل سافټویر انسټالوئ. تاسو سره اکثره داسې وشي لکه تاسو افیس انسټالوئ نو هغه ایکسپایر شي
نو تاسو دوباره بل سافټویر ورپسې انسټال کوئ بیا دا دواړه په دې سیستم کې هغه زوړ هم پکې پروت یو نوی کوشش کوئ اول هغه سافټویر چې نه وي په کار هغه ختم کوئ بیا بل انسټال کوئ نو بیا به کار هم صحیح طریقې سره کوي او که یو ځل انسټال وي بیا ورپسې تا هم هغه سیم سافټویر انسټالي نو بیا به دا تاسو ته پرابلم درکوي ضروري نو یو سافټویر ریموو کول او بیا ورپسې دویم سافټویر ختمول یوه خبره چې تاسو زیات ضرورت ورته لرئ اوس هغه دا دي ځینې سافټویر په دې کمپیوټر کې یو شانته کار کوي مثال په ډول ځینې سافټویر لکه تاسې میډیا پلیر وګورئ میډیا پلیرز دا میډیا پلیر داسې چې دا زمونږ په دې سیستم کې راځي زمونږ په دې سیستم کې وي خو ځینې میډیا پلیر یو شانته ټول کار کوي بلکې ټول یو شانته کار کوي تاسو که وینډوز میډیا پلیر ګورئ دا د څه لپاره استعمالو دا اصلا کې د ویډیو د کتلو لپاره خو که موږ فار ایگزامپل ویلسي میډیا پلیر ګورو نو ویلسي میډیا پلیر هم د همدې لپاره استعمالیږي چې موږ څه شی پې وګورو ویډیو که نور څونه میډیا پلیر راشي سره نو مقصد یې یو خو اصلا خبره موږ سره دا ده چې اوس په کوم یو میډیا پلیر په دې کمپیوټر کې کار کوي اوس ما سره 5 شپږ میډیا پلیر انسټال دي خو زه غواړم د دې ټولو نه یو دانه فعاله کړم په دې سیستم مطلب باندې پوهېږئ که نه بله دویمه خبره دا ده چې ځینې ویډیوګانې داسې دي چې هغه په هر میډیا پلیر کې کار نه کوي نو په کار دی چې دې لپاره بیا هماغه سپیسیفیک میډیا پلیر موږ فعاله کړو د هغې میډیا پلیر د فعالولو دپاره یو کمانډ زه تاسو ته تشریح کوم چې هغې ته ویل کېږي ډیفالټ پروګرام څه ورته موږ ویلی شو ډیفالټ پروګرام ورته موږ ویلی شو د سر کې به یې ولیکم کوم چې تاسو سره د ډیفالټ پروګرام په نامه یادېږي دا تاسو ته تشریح کوم لګم ډیفالټ پروګرامز د دې کار هم دا دی کله چې تاسو غواړئ د ډېرو سافټویرونو یو سافټویر استعمال کړئ خو هغه سافټویر چې هغه یو شانته وي ګوره زه به تاسو ته یو اگزامپل درکړم بل تاسو ګورئ دا پکچر چې مونږ ګورو تصویر دا په دوه قسمه سافټویرو کې مونږ کتلی شو یو فوټوس په نامه یو سافټویر دی او بل چې کوم دی هغې ته ویل کېږي وینډوز فوټو ویور دا په یو سافټویر کې مونږ کتلی شو خو ته به دا استعمالوې او که دا به استعمالوې نور هم ډېر شته دی که نه سافټویر یې شته خو د دې نه یو سافټویر فعالول پکار وي اوس ګورئ که زه راځم دا ویډیو اوپن کړم دا اصلا کې د وینډوز 10 خپل یو میډیا پلیر دی په هغې کې دا اوپن کېږي اوس خو زه وایم یاره دې کې دا نه اوپن کوم ډیفالټ باید دا په ویلسي میډیا پلیر کې مونږ ته رانشي نو دې لپاره به راشو مونږ ډیفالټ پروګرامز ته او په دې کې به تاسو راشئ سیټ یور ډیفالټ پروګرامز باندې به کلیک کړئ په دې به تاسو یو کلیک وکړئ ټولې سافټویر چې څونه په دې سیستم کې موږ سره انسټال دي هغه به دلته راشي غاړې ته څنګه شو دی دا وختي دی که دی ښه تاسو سهار کې مو ویده کېږي ما سهار کې خو سړی نه ویده کېږي دلته ګوره ټولې سافټویر شته که نه اوس ما ته کوم یو سافټویر ته استعمالوې مثال ویلسي میډیا پلیر زه به دا انتخاب کړم سیټ دیس پروګرام از ډیفالټ باندې به کلیک کړم ټول شته ټولې سافټویر شته دی خو ما تاسو ته وایي چې کوم سافټویر د بل سافټویر سره میچ کړي نو بیا کار کوي سکایپ سره بل یو سافټویر نشته دی نو دې د وجې نه موږ نشو کولی نو زه به دې اوکې کړم آینده کې ګورئ ویډیو باندې زه کلیک کوم ویډیو باندې دا ویډیو به تاسو ته په ویلسي میډیا پلیر کې رن کېږي تاسو وګورئ ویلسي میډیا مخکې به کوم میډیا پلیر کې وه وینډوز میډیا پلیر کې او وینډوز میډیا پلیر نه بلکې د وینډوز سره چې کوم خپل راغلی و
دا به د ټول سیستم هغه سیټنګ چینج کړي مطلب که نه په ډرایو کې ویډیوز دي او هغې نه علاوه که چېرته مثال په کوم فولډر کې ویډیوز دي ټولې به هغه څنګه کړي یو سافټویر بل سافټویر ته بدلولو دپاره تاسو ایزي طریقه لرئ چې هغه موږ سره ډیفالټ پروګرامز دي یو ګورئ سافټویر بدلول دي یو ایکسټینشن دی تاسو په دې باندې باید پوه شئ چې په دې وینډوز کې کوم یو سافټویر هم چې موږ انسټالو نو هغه یو پراپر ایکسټینشن لري ایکسټینشن شي دا د فایل د پیژندلو لپاره استعمالیږي لکه مثال ایکسټینشن تاسو زیاتره وایي چې موږ MP3 ویډیوګانې آډیوز ګورو دا MP3 چې دی دا اصلا یو ایکسټینشن دی دې ته ایکسټینشن وایي په دې باندې ته هغه آډیوز پیژنې که چېرته MP3 نه وي نو ته نه پیژنې بیا چې دا آډیوز دي څه شی دی یا فار ایگزامپل موږ MP4 ویډیو وایو یا فار ایگزامپل موږ AVI ویډیو وایو MKV ویډیو وایو موږ دا ټول ایکسټینشن دي د فایل د پیژندلو لپاره استعمالیږي مثال په ډول تاسو ګورئ JPG تصویر دپاره چې موږ یوز کوو یا فار ایگزامپل PNG تصویر دپاره استعمالیږي GIF نور هم داسې ډېر ایکسټینشن د تصویر دپاره شته نو د هر یو سافټویر بلکې ګورئ تاسو وګورئ د نوټ پیډ هم یو ایکسټینشن شته د دې سافټویر TXT دلته بغیر د فولډر نه سم چې تاسو ګورئ هغه به یو ایکسټینشن لري دا وګورئ ډاټ PDF دا وګورئ ډاټ DOCX د نقطې نه دې خوا د دې ایکسټینشن حسابېږي او که چېرته دا ایکسټینشن موږ د دې نه ختم کړو نو ګورئ دا زه ریموف کوم بیا به دې دا فایل پیژني نه اوس که دې باندې زه کلیک کوم نو ما ته وایي دا څه شی دی دا خو زه نه پیژنم how do you want to open this file څنګه دا فایل ته اوپن کړې ځکه دې پیژني نه نو د دې لپاره به ته هغه ایکسټینشن ورکې کوم چې د دې خپل دی بیا به دې کار کوي دی به هغه سافټویر کې رن کېږي کوم یو ته چې برابر وي اوس ځینې ټایم داسې موږ وایو چې ځینې پروګرامونه یا ځینې سافټویر غواړو چې د هغه یو بل ایکسټینشن کې خلاص شي لکه مثال JPG ایکسټینشن غواړم فوټوشاپ پروګرام کې خلاص کړم ډایرکټ څوک چې په تصویر باندې کلیک کوي یو JPG ایکسټینشن ولري هغه به چې کې خلاصېږي ورته فوټوشاپ یعنی د دې ایکسټینشن خلاصول په یو پروګرام کې د دې لپاره به تاسو راځئ اندیز کې اسوسییټ ا فایل ټایپ اور پروتوکول ولا پروګرام په دې باندې به تاسو کلیک کړئ دلته به د ټولو پروګرامونو ایکسټینشن راشي لکه د فوټوشاپ ایکسټینشن دی PSD صحیح ده که نه دا بلته راځي نومونه نه راځي ګوره صرف ایکسټینشن او آیکنز د دې راځي تاسو راشئ لاندې وګورئ دلته به زه وګورم ما سره اعلان دی ایکسټینشن شته دی خو چې زما کوم په کار دی هغه ایکسټینشن به زه پیدا کړم زمونږ کوم یو په کار دی JPG ایکسټینشن زما په کار دی نو دلته به JPG مونږ وګورو سمپل دا دی JPG شته مونږ سره دا به زه انتخاب کوم چینج پروګرام باندې به کلیک کوم چینج پروګرام په دې کې به تاسو ورته دا په څه کې اوپن شي اوس ګورئ که فوټوشاپ فوټوشاپ او که فوټوشاپ نه لکه اوس ګورئ پینټ پروګرام دی زه دې کې اوپن کول غواړم نو دا ځان سره اوکې کوي او د هغې نه وروسته راشي لږ صبر وکړئ تاسو چېرته هم چې اوس تاسې JPG تصویر ګورئ نو هغه به اټومیټیکلی په څه کې رن کېږي MS Paint پروګرام کې رن کېږي هغه به اوس وینډوز فوټو ویور کې نه رن کېږي یا فوټو سافټویر کې به نه اوپن کېږي هغه به دې سافټویر کې رن کېږي
که تصویر وي اوس ګوره دا په فوټو ویور کې رانشو وجه ولې دا ده چې د دې ایکسټینشن PNG دی نو موږ هلته ایکسټینشن انتخابو چې د دې ایکسټینشن پکچر د دې ایکسټینشن ویډیوز دا به په دې سافټویر کې کار کوي نو دې د وجې نه موږ راځو دلته ډیفالټ پروګرامز ته دا ایزي خبرې دي خو تاسو لومړي ځل سره بیا خپل سیستم کې ورسره مخ کېږئ باید پوه شي که بیرته یې غواړو په همدې خپل سافټویر کې دې اوپن شي نو بیا به JPG انتخاب کو چینج پروګرام باندې به کلیک کو را به شي اعلان دې دې خپل سافټویر وګورئ فوټوز کې راشي دا اوکې کې ځان سره دی به بیا آینده کې فوټوز کې رن کېږي که زه راځم آینده کې دلته په دې تصویر باندې کلیک کوم نو ګورئ دا اوس فوټوز کې رن شو موږ سره نو کوم یو پکچر چې تاسو په خپل سافټویر کې اوپن کول غواړئ د هغې دپاره دا یو طریقه ده ایزي مطلب باندې ورسېدی تاسې که بل موږ سره یو ډېره مهمه خبره دا ده که تاسې مثال دا وګورئ یا فلش وګورئ دا د دې سیستم سره زه کنیکټ کوم اکثره به تاسو دې سره داسې مخ شوي چې کله یو فلش یا هارډ د کمپیوټر سره کنیکټ کړئ نو هغه اټومیټیکلی اوپن شي اوپن کېږي خو دې کې یو مشکل دا وي چې کله دې اټومیټیکلی اوپن شي نو اپار سیستم کې دا نه وي ځینو سیستمونو کې دا اټومیټیکلی اوپن کېږي میموري کارت یا دا چورواچو ډایرکټ اوپن شي هغه دې یو ضرر دا دی چې په دې کې څونه وایرس وي هغه به ستا د سیستم ته داخلېږي نو دې لپاره دې موږ ته وایي سیټینګ وکړه ورته دلته به راځو چینج اټو پلی سیټینګ کله چې دا چیک ولګو موږ او د هغې نه وروسته راشو په دې کې ورته ویو چې open folder to view files نو مطلب دا دی چې هارډ ډیسک یا فلش د سیستم سره کنیکټ کې نو هغه به ډایرکټ اوپن کېږي بغیر د دې نه چې ته پرې کلیک وکړي نو دیس کې تاسو ته د فلش په باره کې د هارډ ډیسک باره کې خبره کوي در سره همدغه شان ګورئ کیمرا سټوریج میموري کارت موبایل کیبل په تر سره کنیکټ نو هغه باید ډایرکټ اوپن شي یا پلی ویډیوز فایل کله انتخاب شو نو مطلب دی چې په هغې کې کومه ویډیو هغه به ډایرکټ رن کړي خو دې کې په کار موږ سره دا دی چې ټیک نو ایکشن والو چې کوم عمل سرته ونه رسېږي باید موږ کلیک پې وکړو بیا اوپن شي هغې وخت کې دا اوپن کول پکار دی دا بیا موږ ته سیډیانې راکوي د سیډیانو مډلونه دي چې کومه سیډي په سیستم کې واچو هغه باید اوپن شي که اوپن نه شي دا سیډیانو سره تعلق ساتي اوس خو دونه سیډیانې موږ استعمالوم نه اکثره ټایم سافټویر ډایرکټ د سیټ اپ د لارې انسټالوم ریسیټ آل ډیفالټ دی باندې چې کله کلیک کړو نو هر څه به خپل حالت ته لاړ شي نو په کار دی کې دا چیک اپ کول دي چې یو ډیوایس هم موږ سره په سیستم کې اټومیټیکلی رانه نشي او دا مې یاد ساتي کله چې سیستم کې یو ډیوایس تاسې کنیکټ کړئ نو هغه ډیوایس د ډسکنیکټ کولو لپاره د سپلای ریموو هارډویر اینڈ ایجیکټ میډیا دلته تاسو په دې رایټ کلیک کوئ او ایجیکټ سټوریج جیټ دې باندې کلیک کوم زه نو دا ډسکنیکټ شو د سیستم سره یعنې اوس دا په دې کمپیوټر کې کنیکټ نه دی که زه راشم دې PC ته ما سره هارډ ډسک په دې کې نه لا خو ما سره شته دی دا دی که نه موږ سره زه راځم ګورئ دې باندې رایټ کلیک تاسو کړی او سافټویر دی کله چې دې کار کوي در سره بیا دې ډسکنیکټ کوي تاسو ځان سره چک کړئ کله چې دا فعال وي نو دې به کوي کله چې په دې کې تاسو په دې باندې کلیک کړو ما سره پرابلم دی لري تاسو ځان سره چک کوئ بیا کله چې رایټ کلیک په دې باندې وکړو او په دې کلیک وکړو نو دا به ډسکنیکټ شي دا به لرې شي دی نه بیا د هغې نه وروسته دا تاسو دې بهر کوئ دا وجه څه شی ده وجه موږ سره دا ده چې کله تاسو دا دې سره کنیکټ کړئ او ډایرکټ دا وباسئ مې بي دا خراب هم شي دا هارډ ډسک څنګه شي خراب شي او دویمه خبره همدا ده چې وایرس کوم دي هغه په دې سیستم کې پاتې کېږي نو کله چې اول دا تاسو ایجیکټ کړئ هغې نه وروسته بیا دا بهر کړئ نو وایرس هم نه پاتې کېږي او بل دا چې هارډ ډسک داسې شي چې دا سره دې سره کنیکټ نه دی نو نه به سیستم ته پرابلم وي او نه به ستا هغه ډیوایس ته پرابلم وي کوم چې سیستم سره کنیکټ وي دا ستن کې زموږ دویمه خبره شوه په دې
بل په دې کې موږ سره سیټ پروګرام ایکسس اینڈ کمپیوټر ډیفالټ مطلب دې کې ځینې سافټویر داسې دي چې هغه په سیستم کې ډیفالټ راغلی لکه تاسو تمام میډي پلیئر سافټویر ویلې که نه میډي پلیئر یا آؤټلوک په نامه یو سافټویر دی نو دوی وایي که چېرته ته نه غواړې چې دا سافټویر ستا په سیستم کې کار وکړي نو وایي دا چکونه ته د څنګه کا دا آپ ګوره درې قسمه انټرنیټ ایکسپلورر موزیلا فیرفاکس اوپیریا سټیبل دا سافټویر ما سره پر سیستم کې شته وګورئ زه ګورم که نه اوپیریا وګورئ تاسې شته که نه موږ سره یا فار ایگزامپل نور هم ډېرې شته موږ سره او دا هغه سافټویر دي چې په دې سیستم کې اوس ما سره شته دی کار کوي که دا ټیک مارک کې زه ختمې کوم مثال دا مې هم ختم کړم دا مې هم ختم کړم نو تاسو یاد ساتئ او دا وکې کوئ هغه سافټویر چې په دې سیستم کې وي هغه ختمې شو خو ټولې ختمېږي نه ټولې نه ختمېږي تاسو سره په دې سیستم کې ضرور دي موجود وي دوباره بیا راوستی شو اوس که زه چېرته راځم ګورئ انټرنیټ ایکسپلورر ګورم نو ما سره نشته دا انټرنیټ اپشن دی یا فار ایگزامپل مخکې ما سره سافټویر اوپیریا یو نیم ما سره دې کې پروت دی زه به وګورم وینډوز میډیا پلیئر نشته ما سره هغه وجه موږ سره عمده ده چې ما د دې ځای نه هغې د ټیک مارک ان کړی و اپ کړی و تاسو راشئ بېرته دا ټیک مارک دې ته ولګوئ ګوره اوپیریا د چک آن دی نو دې د وجې نه دا پاتې مو هلته نو دا لومړنی چک به زه ولګوم را به شم دا چک به م ولګوم دې به ځان سره وکې کړم دې به دوباره راشي کله چې انټرنیټ ایکسپلورر دلته زه سرچ کوم نو ضرور به دې موږ سره انټرنیټ ایکسپلورر وګورئ په سر کې راغلی موږ سره نو کله کله چې دا سافټویر نه وي مې بي دا ټیک مارک دلته آف وي نو دا ټیک مارک ان کوئ هغې به اټومیټیکلي ستاسو سیستم کې څنګه کېږي فعالېږي او راځي به سره داس نن موږ سره پکې یو بل کمانډ شو چې هغه کمانډ ته موږ څه ویلی شو ډیفالټ پروګرامز څه پرابلم خو نشته دي بس دی بس هغې ته راځم